د څه د پاره دي د آیاتونو مقصد څه دی؟ اصل خبره اوس په دې ځای کې کوو. د آیاتونو مقصد څه دی؟ ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الله فرمایي چې راوبسي هغه خلق آمنو چې ایمان راوړی دی بالله وملائکته وكتبه ورسله وعذاب قبره پکې نشته. مانا چا پختنه وکړه چې دا پکې ولې نشته؟ ما یامنتو بالله چې دا د رسول الله نه نقل هلکه خبرو باندې غور کوی د دې فقیر خبرې ځان سره لیکې مولا نشي چیلنج کولی. دا د وظیفخورو خبرې نه دي. امنتو بالله د رسول الله نه ثابته مولایانو جوړه کړې ده. نو چې مولایانو کله جوړوله نو هغه وخت کې عذاب قبر لا وجود کې نه و راغلی. دا ته لږه مخکې جوړه شوې ده. آمنتو بالله وملائکته وكتبه ورسله والیوم الاخر والقدر خیره الى اخره. نو دې وخت کې لا عذاب قبر ایجاد دا کلمه مخکې جوړه کړه قبر عذاب به ورستو ایجاد کړ. نو بیا خو پکې نه ایستی نه شه پاتې شه. اوس کله وایي چې هغه کافر دی دا عذاب قبر نه منی کل هلکه تاسو خو ایمانیاتو کې دا نه دی ذکر کړی. سی غلی غونی یو بل ته مخ وړي چې دا ټیم کې لا جوړ نه وکړه دا مسلمانو دا لوبې کړي. خدای راستی چې څومره دروغ کتابونو لیکلی دي چې دومره دروغ د سره په منډیانو کې هم نشي ویلی مولایانو لیکلي وی چې قبر کې یو مار دومره خطرناک ماران دي د عذاب والا لړمانان کچرې د قبر والا مار سا واخلي دنیا ته هوا راشي نه نشوه سا خو اخلي که نه وی دا سای که دنیا ته راغله نو دنیا کې به شین بوټی زرغون نه شي. هسې په ایمان قبرستان کې څومره قبرونه وران دي سوړي پکې شته که نه هلکه شته که نه ماران پکې شته که نه لړمانان پکې شته که نه هغه به سا اخلي که نه به اخلي. نو چې سوړه پکې شوي د دنیا له هوا راځي که نه راځي او ټول نه زیات شین بوټی قبرستان کې مولانا صاحب لږ سوچ خو کوه که نه لږ سوچ خو خبره چې جوړوي لږ خیال کوه. د هر څه دپاره عقل پکار دی. داسې بې بنیاده خبرې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تړلي وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوو قبرونو باندې تیرېده هغوی له عذاب قبر شروع. صحابه نه پوښتنه وکړه چې دا د چا قبرونه دي؟ لیکلي بخاري شریف دي. بخاري شریف قرآن شریف ورسره برابر کړی دی. مسلمان په دې نه شرمیږي. ولې هغه ته اته کاله په مدرسه کې نشه ورکړی ده دقه د غیر الله صفتونه تفتزانی ډېر لوی سړی پلانکی صاحب ډېر لوی سړی نو وایي چې په دوو قبرونو رسول الله تیرېده هغوی له د قبر عذاب شروع. دا پوښتنه خو به خیر نه کوو چې علم غیب خو الله سره دی د پیغمبر ته څنګه پته ولګېده دا پوښتنه به نه کوو کیدای شي ډېر ګناهګار شو دا به نه کوو. ځه وحي ورته وشوه یا کشف وشو د ملایان یو شیخ ای کشف الهام وشو هر څه چې وشو په دې کې به خبرې نه کوو ځکه چې وزر م سوځي خو ځه پته ولګېده. رسول الله وی صحابو نه پوښتنه وکړه چې دا څوک دي وی چې دا مونږ نه پیژنو. نو که صحابي وی صحابه به پیژندلی که نه جواب فراغ خامخا به پیژن. نو دا سړی به مسلمان و هلکه معلومیږي داسې چې غیر مسلم څوک مړ دی قبر عذاب ورته شروع دی. رسول الله وی شنه ډکې پکې خو چې تر څو پورې دا ډکې شین وي دله به عذاب نه کیږي د کافر سفارش کیږي. اوس دا مولیانو نه پوښتنه کول غواړي چې خطا شوي دي که څه چل شوی او بیا یې تړلې په رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې ده. انا لله و انا الیه راجعون.